اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حقوقتن کو زیم سلیمہ تر دیونی پروگرام دنن سوات سرا. دنن سوات کم پروگرام چې موږ شروع کړی دی، په دې کې موږ کوشش کوو چې را د سوات او خواو شاکم علاقې چې دی خیبر پختونخوا او ملک، خو خصوصا په دې کې موږ کوشش کوو چې سوات کې کم مسائل دي، کم مشکلات دي، اکه د حکومتي طرف نه دي، اکه د نور کم ایشوز چې دي، اکه پالیټکس دي، که نور کم داسې خبرې اترې دي، یا کم دلته صورتحال لپاره هغه باندې به بحث کوو. نن هم یو مهمه مسله کم چې سوات کې نن سبا روانه ده، هغه چې د سکولونو بندیز دی. دلته کې چې کم حکومت د کرونا د وجې نه د 15 ستمبر پورې پرائیویټ او کم سرکاري سکولونه بند کړي دي. سرکاري سکولونه خو چونکې د حکومت انډر دي، هغه بند دي، خو دلته کم نه جي او پرائیویټ سکولونه چې دي، هغه پی ایس ایم ایس سوات د هغوی کم تنظیم چې دی، کم چې دلته کې د هغې پرائیویټ سکولونه اونرز دي، د هغوی مطالبه دا ده چې یاره کرونا چونکې د ډېر حده پورې د هغې باندې قابو موندی شوی دی، او دا چې دي اوس پرائیویټ سکولونه دي دلته کې کولاو کړی شي. نو د هغوی کومه فیصله چې وه، هغوی خپل دلته کې د سرکار یا کم ضلعي انتظامیه چې دی، د هغوی سره هغوی مذاکرات کړي وو، خو هغه مذاکرات چې دي ناکامه شوي دي. یو طرف ته حکومت وایي چې یاره دا سکولونه بند وي، بل طرف ته پرائیویټ سکولونه وایي چې یاره دا به کولاوي. د جمعې په ورځ باندې، د هفتې په ورځ باندې، دا تیره پرون کوم ورځ چې تیره شوه د هفتې، په هغې باندې چې دي حکومت وي چې یاره دا به بند وي، نو هغې د بندولو کوشش کوو. کم چې پرائیویټ سکولونه دي په سوات کې، هغې خپل سکولونه تقریبا زیاتره چې دي هغه کولاو کړي. ماشومان هم چې دي هغه راغلي وو، خو چونکہ حکومت وی چیر موږ خپل ریټ قائم او دا کوم غیر قانوني خبرې دي، یا کوم اقدام چې دی د پرائیویټ منیجمنت پی ایس ایم ای د طرفنا، یا د پرائیویټ سکولونو د طرفنا، دا به موږ بندو. او دا چې دی دوی ته په هیڅ صورت باندې د فیډرل او د صوبی حکومت کم چې احکامات دي، کم چې خصوصي دلته هدایات دي، او دا هغو کم اعلان دی چې را دلته به بند وي، دا هغې په دغه کې چې دي هغوی د سکولونه دلته کې بند کړي دي. دلته کې موږ چې لاول به کم چې ضلعي انتظامیه ده، د هغې ڈی سی سوات او نور کم چې منتظمین دي، د هغوی موقف دار دی چې یاره چونکې حکومت کلیئر کټ دوی ته دا مذاکرات هم شوي دي، دوی سره خبرې اترې هم شوي دي چې یاره د 15 ستمبر نه به په ټول ملک کې، په خیبر پختونخوا کې، په شمول سوات، په دې کې به یو پرائیویټ سکول یا سرکاري سکول چې دی، هغه به د 15 ستمبر نه مخکې نه کولاویږي. نو هغوی په دې باندې مجبور دي چې خپل کم ریټ چې دی د ګورنمنټ یا د ضلعي انتظامیه هغه قائم کړي، او دا سکولونه بند کړي، او د دې په دغه چې دي هغوی دلته کې کاروایانی کړي دي. د 25 نه سیوا سکولونه چې دي هغوی سیل کړي، او د 25 نه سیوا کم سکول دغه چې دي د منتظمین چې دي، یا کم چې دلته کې دغه دي د پرنسپلان یا نور چې د دې کم اونرز دي، هغوی گرفتار کړي دي. نو د هغوی اوس چې څومره زیات اطلاعات راغلي دي، هغوی ضمانتونه شوي دي، هغوی چې دي هغه لکه خلاص شوي دي، کم چې گرفتار شوي. خو بل طرف ته چې دی دغه چې دي د پرائیویټ سکول منیجمنت اسوسیشن چې دی، هغوی دا خبره کوي چې یاره موږ کم دغه چې دي پی ایس ایم ای چې یاره موږ به خپل سکولونه چې دي هغه په هر صورت کې کلاو، سبا د پیر ورځ ده او بیا ورکینګ ډے دی. نن پکې چونکې اتوار وو، په دې وجه باندې نن سکولونه کلاو نه شو، پرون چې کم کلاو شو هغه هم بند کړی شو. دوی وایي چې یاره نن به موږ دغه سکولونه سبا چې دي د پیر په ورځ بیا کلاوي، او هغه سي حکومت هم په دغه باندې جوګره یا په دغه باندې قائم دی چې یاره هغه وایي چې یاره موږ به دا سکول نو چې دی کولاول ته نه پرېږدو. د دې دواړو دغه کو یاره چې یاره په دې کې چې دی د ضلعي انتظامیه کوم موقف خو ما تاسو ته وي، اوس راځو د پرائیویټ سکول کم اسوسیشن چې دی پی ایس ایم ای چې دی د هغوی موقف چې دی. هغوی د یو پریس کانفرنس په شکل کې هغه په سوات پریس کلب کې کړی وو، هغې پریس کانفرنس راځو چې هغوی څه وایي، او هغه اورو په دې پریس کانفرنس لزو. هغوی هغه پریس کانفرنس په تاسو ته اورو، د هغې نه وروسته بیا نور بحث کوو چې یاره په دې کې موږ نور په دې کې څه مسایل دي، څه مشکلات دي، او هغه به څنګه حل کیږي، او د هغې لپاره څه کوششونه پکار دي. ماګانو کې رشته په ګراؤنډس کې رشته، خو صرف تکلیف دي ته صرف د سکولونو نه دی چې یاره سکولونو نه مرض لګي، وبا راځي یا نور څه مسئلې راځي. حالانکه که په سوپیس کې باندې عمل کېدای شي، نو هغه صرف او صرف په سکول کې کېدای شي، په بل ځای کې دا پاسیبل نه ده. په تھیټر کې کم ځای پاسیبل ده، په سینما کې کم ځای پاسیبل ده، په ګراؤنډ کې کم ځای پاسیبل ده، په یو ځای کې هم پاسیبل نه ده. صرف اگر پاسیبل ده، نو هغه صرف په سکول کې پاسیبل ده. موږ ټول د هغه انتظامات کړی دی، حکومت ته موږ خواست کوو چې تاسو راشئ، زموږ انتظامات وګورئ. که تاسو مطمئن نه وئ، نو بیا خیر دی، تاسو په هغه سکول باندې ایف آی آر وکړئ، د هغو خلاف څه بل څه دغه وکړئ. خو داسې طریقه باندې سکول له دا دمکیانې ورکو چې موږ به پرنسپل اریسټ کړو، موږ به د ستاسو دغه د رجسټریشن کینسل کړو، موږ به بورډ د ستاسو رجسټریشن کینسل کړو، پی ایس آر ای ته به ووایو بس تاسو باندې جرمانې ولګئ. دا زما خیال دی، لکه په دې وطن کې ډېر زیات
کریمینلز دی ډیر سمګلینګ کی روان دي نو ډیر غلط کارونه دي که دا انتظامیہ او دا پولیس خپل توجه لک شانتی هغه طرف ته متوجه کی نو معاشره کې به ډیر سکون نشي او امن به راشي. خو د سکول پرنسپلان چې هغه یو باشعوره طبقه ده او زه به وایم چې معصومه طبقه ده هغه بالکل په کرائمس کې یا په دیسی دغه کې ځان نه انوالو کوي. او کله چې هغو د دیوال سره ولګولی شو یو میاشت نه دوه نه درې نه څلور نه اووه میاشتې وشوې او د هغې باوجود د دې دا ریسپانس دی نو دا بالکل قابل مذمت دی او د دې بل سمون سره لار نشته. جی خوږو کتونکو تاسو پریس کانفرنس چې دی هغه وکتو په هغې کې چې دی پرائیویټ پی ایس ایم ای چې دا هغوی خپل موقف بیان کو چې یاره دلته کې چې دی زمونږ سکولونه بند شوي دي د تېرو پنځو میاشتو نه د پنځو میاشتو نه زمونږ کم ټیچرس چې دي زمونږ کم سټاف چې دی هغه هم د مالي مشکلاتو سره ښکار دی. د هغې سره سره هغه وایي چې یاره زمونږ کم سکول سیستم دی زمونږ د طلباو زمونږ د طالب علمانو زمونږ د کم بچی چې راځي سبق زده کول لپاره دا غوی هم ټین ځای شو نو غوی چیرې منګه د دې نور لکه دومره د غنی چیرې منګه دا مزید لکه بند کو دا غي په ځبانه غوی چیرې منګ بخپل سکول نه کولاو یره یو طرف تک منګو ګورو جی چیرې ټیک تا حکومت خپل ریټ قائم ای بل تب تم ګورو چیرې چې د سکول کم سچویشن چې دی یا کم نجی تعلیمی ادارې دا غوی سم مشکلات او مسائل لی یو خوبل طرف ته مګه د پرائیویټ سکول اسوسییشن لوم سوچ پکار دی ضلع انتظامی لوم سوچ پکار دی چې یاره هغه ځي یو سکول ته ځي هغه په یو سکول باندې چاپه وهي او د هغې سکول کم استادان چې دي یا د هغې کم پرنسپل چې دي یا اونرس چې دي هغې پولیس ځي هغې گرفتاری د هغې ماشومانو په مخ کې کم ماشومان چې دي هغه د هغوی نه زده کړې کوي آیا د هغوی په دې دغه باندې به څومره اثر پرې باسي د دې گرفتاریانې چې دي دا کمې گرفتاریانې چې وشوې د هغوی په ذهن کې به څه سوالونه څه دغه دغه کې راوچتېږي چېره دا چې دي د خو زده کړې لځي د حکومت ریټ په خپل ځای دی هغوی به خپل ریټ قائمی هغې ته موږ بد نه وایو. خو په دې باندې دواړه اړخ ته دواړه کم طرفونه چې دي کم کم حکومت دی کم کا پرائیویټ سکول اسوسییشن دی هغوی له په دې باندې سوچ پکار دی چې یاره موږ خپل بچو ته څه تربیت ورکو خپل بچو ته موږ څه میسج ورکو څه پیغام ورکو. زما خپل له خیال دی چې د حکومت خو خپلې دغه ذمواریانې دي خو د دې نه زیاتې ذمواریانې چې دي هغه د پرائیویټ سکول اسوسییشن دي هغوی له پکار دا ده چې هغوی مذاکرات وکړل جو مذاکرات چې دي هغوی ناکامه شو نورې وکړل نور مذاکرات ناکامه شو. خو که دوی دا وایي چې یاره زمونږ دغسې دا ماشومان به موږ راولو د دې د مخې به زمونږ دا دغه چې دي گرفتاریانې کېږي نو زما په خپل خیال باندې دا یو ډېر غلط میسج زمونږ د بچو ته ځي په دې باندې به ډېر غلط اثر پرې باسي. نو دوی له پکار دی چې دوی اوږه کوزه ویسي دا ځنه یم چې یاره دغه دي دوی دې خپل سکولونه بند کړي دا هغې دپاره څه داسې دغه لار پکار ده چې هغه دواړو ته قابل قبول وي. آیا که حکومت په دې باندې دغه چیرې په ټول ملک کې بندي نو کم دلته پرائیویټ سکول سچویشن چې دي هغوی ته پکار ده چې یاره هغوی د دې دغه لپاره چې دي هغه خپل د ماشومانو چې کم په هغوی باندې خراب اثر پرېوځي یا نور هغوی ته داسې مسایل مشکلات راځي ځکه چې زمونږ کم موږ والدین چې یو زمونږ هم بچی دي زما هم بچی دي هغه په مختلف سکولونو کې دي سبقونه وایي داسې نور دنیا مور پلار دي چې هغوی بچی چې دي په مختلف سکولونو کې سبقونه وایي نو هغوی چې دي هم ډېر د تذبذب ښکار دي هغوی چې ډېر د مشکلاتو ښکار دي. سکول اسوسییشن والا ورته ټلیفونونه کوي چې یاره تاسو چې دي خپل بچی سکول ته راولېږئ هلته انتظامیہ اعلانات او هغه ډېر په سخته سره دا وایي چې یاره تاسو خپل بچی نه لېږئ نو موږ ته خو ګوره خپل بچی چې دي موږ هغه که سکول لپاره نه لېږو موږ ته هم مسلې دي او که لېږوی نو بیا هم زموږ په بچو باندې ډېر غلط اثر پرې باسي ځکه چې د هغه ټیچر د استاد زما په نس کې موږ وایو هم ټول داسې چې یاره د هغه حیثیت چې دی هغه د یو ماشوم دپاره طالب علم دپاره د روحاني پلار دی نو چې یو روحاني پلار او یو روحاني مور هغه چې د روسه پورې ټیک ته چې لیډیز پکې څوک نه دي گرفتار شوي خو زما مطلب دا دی چې یاره دا هغوی داسې په یو سپکاوي او یو په دغه طریقه باندې هغې گرفتاری هغې ګاډۍ ته غورځوي هغې تانول کې بندوي د دې څومره غلط اثر به پرې باسي زمونږ په بچو باندې. نو دوی له پکار دا دی چې یاره دوی په دې باندې ډېر زیات دغه وکړي دې سره سره دوی سبا چې دي په 11 بجې باندې په نشاط چوک کې اعلان کړی دی چې یاره پرائیویټ سکول اسوسییشن چې یاره موږ به په دلته کې مظاهره کوو او موږ به چې دي د دې کم دوی گرفتاریانې کړي دي د دې خلاف او د دې سکول کې په بندیز باندې په تعلیم
پابندیز باندې او د سکول پابندیز باندې چې کوم دغه کړي د دې بمنګا خلاف مظاهره کوو. دوی چې پولیټیکل کوم دغه چې دي یا سیاسي کوم ګوندونه چې دي هغه هم زموږ سره شانه بشانه ولاړ دي. زه دا وایم بالکل ټیک ده چې یا سیاسي کسان یا سیاسي پولیټیکل یا څومره چې دغه دي ګوندونه دي هغه دي هم د دې پاک کې دوی سره کینه دوی سره دي احتجاج وکړي. خو هغوی لم په دې سوچ پکار دی پرائیویټ سکول سچویشن لم په دې سوچ پکار دی هسې نه چې دا دوی کم تحریک یا کم دغه شروع کړی دی هغه داسې نه چې پولیټیسایز شي هغه د سیاست ښکار شي دغه سیاسي ګوندونه داسې نه چې هغې په دې کې خپل یو دغه چې دي مقاصد حاصل کړي. نو په دې باندې دوی ته پکار دي چې یاره دا کم مسله چې ده دا په افهام او تفهیم سره چې دي په روغوالي سره د ګورمنټ سره کینی او دا چې دي دا حل کړي. او که داسې چیره دوی چیره موږ به نن لکه په خپل احتجاج کوو د ټول ضلع کم دغه چې دي استادان یا کم د دې چې اونرس چې دي یا نور دغه او د دې نه وروسته بیا پولیټیکل خلک زموږ سره راوځي بیا به دوی چیره دین وروسته موږ خپل ماشومان چې دي هغه هم په جلوس جلسې جلوسونو په احتجاج مجبوره کوو هغه به راوباسو موږ به مجبوره یو. نو زما خپل خیال چیره یو طرف ته خو د دې دا کم دغه چې روان دی د حکومت او د دوی ترمنځ دا جګړه یا اړې ګړې چې روان دی یو خدا پولیټیس کول نه دي په کار. دویم خبره دا ده چې یاره زما ماشوم چې دی هغه خو خصوصا زه دوی ته ریکوست کوم زما ماشوم چې دی هغه د سیاسي مقاصد دپاره ستا به خپل یو دغې په خپل ځای باندې ستا مجبوریاري به ستا مالي هر څه خو زما کم از کم زما خپل والدینو ته هم زه دا د اپیل کوم چې دوی خپل ماشومان چې دي هغې هرګز دوی ته دا اجازه ورنه کړي چې یاره دوی د دوی ماشومان چې دي هغه لکه په جلسونو جلسو او په احتجاج کې دي دوی له شرکت اجازه ورکړي. بل طرف ته صوبائی گورنمنٹ تا او خصوصا وزیر اعلی محمود خان سے تم زما دا اپیل دے او ڈسٹ گورنمنٹ تا چې چونکہ دا وزیر اعلی سے تعلق دا سوات سره دے او پدی کې منګورو چیرې پټول صوبہ کې پټول ملک کې نور یو ځای کې د گرفتاریان نه دي شوی یا داسې دي چې هغه خلک چې دی هغه ته میسج ورکړی شوی چې لید انتظامی هغه خپل سکولونه بند کړی شوی دي سن سدا هغه دی بل سره هغه پیچ اپ شوی دی. خو چونکہ دلته کې د ضلع انتظامی او د دوی دی بل سره پیچ اپ نه شوی او دلته کې دا گرفتاریان شوی دي دلته کې دا دغه شوی دي نو دا یو ډېر غلط اقدام شوی دی او د دې اثرات چې زموږ په بچو باندې وي نو وزیر اعلی صاحب ته او ضلعي حکومت ته زموږ درخواست کوم چې یاره دوی په دې خپلو اقداماتو په دې خپلو دغه باندې چې دوی نظر ثانی وکړي او زموږ د بچو د بهتر مستقبل لپاره دواړو طرف ته زه سوچ کوم کاغه صوبایي یا ضلعي حکومت ته ورسره سره پرائیویټ سکول اسوسیشن چې دی هغوی ته هم درخواست کوم چې یاره زموږ په بچو باندې تاسو خپلې جګړې په خپله کوئ تاسو سکولونه بندوئ کلاوهی پټۍ تړۍ احتجاجونه کوئ خو زه کم از کم د خپلو بچو زه ستاسو دا ریکوست کوم سوال کوم زما بچی د خپل سیاست ښکار کوئ. او بله دا ده چې یاره دوی کم اعلان کړی دی کم احتجاج دوی د خپله کوي هر چاته جمهوریت دی حق دی دوی ابل اعظم خپل احتجاج کړی پریس کانفرنس کې خپل موقف پیش کړی دی خو د بچو د دغه ته راویستل دوی چې کوم اعلان کړی دی چې یاره په دې باندې مې احتجاج کوو زما خپل لا خیال دی چې یاره د دغه سیاست او د دغه دغه د مقاصد لپاره زموږ بچي چې دي هغوی کم از کم دوی نه در کوي احتجاج یا جلسی جلوسونو ته نه راوباسي. نننی پروګرام چې دی هغې کې هم دا یو اهم ایشو په سوات کې ما دا خیال و چې یاره په دې باندې ستاسو سره واسو کوم د هغې سره دغه دي چې تاسو ته مخته راوالم کم 25 کسان چې هغې تقریبا ټوټل چې دي هغه زما چې کوم اطلاعات دي هغه یې رها کړي دي کم 25 سکولونه چې دي هغه تر اوسه پورې سیل دي. حکومت چې دی هغه په دې کې دی چې یاره هغه به خامخا د دوی خلاف کاروي کې د پیر په ورځ کلاوي که د منګل په ورځ او که هر کلی کلاوي خو بل طرف ته پرائیویټ سکولونه چې دي هغوی چې یاره موږ خپل سکولونه خامخا کلاو دواړو ته زما د طرف نه دا یو دغه چیره دا په یو روغه او په دغه سره په دې کې په کار دا چیره خلک کینی نور داسې سیاسي پارټیان یا دادی هغه دي د حکومت سره کینی ضلعي انتظامیه سره کینی د دې په منځ کې کمی خبرې چې دادی حل کړي نورې کم مسایل چې د سوات د دین علاوه د هغې باندې هم وخت په وخت باندې انشاءالله باز کوو سیاسي ګوندونه به دلته کوم راغواړو د هغوی مشران به دلته راغواړو د هغوی چې څومره دغه دي نور کم ایشوز دي په هغې باندې به هم باز کوو او تاسو مخې ته به راولو انشاءالله. والسلام.